السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو محترم دوستانو، په ټیکنو پشتو یوټیوب چینل کې په هیله درته وایم. زه یم وریس، تاسو ګورئ ټیکنو پشتو یوټیوب چینل. دوستانو، ډېر ټایم څخه مې غوښتل چې زه تاسو ته د ورډپریس څخه د ویبسایټ جوړولو پوره مکمل طریقه در زده کړم چې تاسو هم وکولی شئ چې په ښایسته ډیزاین کې ځان لپاره یو ښایسته ویبسایټ جوړ کړئ. له ویبسایټ څخه تاسو کولی شئ چې د میاشتې لکونه روپۍ هم وګټئ. دا دوستانو، په داسې اندازه په داسې طریقې سره به زه تاسو ته د ویبسایټ جوړولو د استعمال د هر څه د الف نه یې پورې داسې طریقه در زده کوم چې تاسو بیا کولی شئ چې په اسانۍ سره خپلې د خوښې خپل ځان له په خپله یو ویبسایټ تیار کړئ، له هغې ویبسایټ څخه روپۍ وګټئ. نو دوستانو، که د چا تعلیم وي که نه وي، تاسو کولی شئ که چېرته زما دا ویډیوانې تاسو پوره وګورئ، تاسو به ټول کولی شئ چې خپل ځان لپاره یو ویبسایټ جوړ کړئ، له ویبسایټ څخه بیا ښایسته روپۍ وګټئ. دوستانو، کله چې ما ویبسایټ نه و جوړ، ما خپل یوټیوب چینل یې درلودی، په هغې کې ما کار کولو، نو ما به خپله توانولې، خو هیڅکله مې له انلاین داسې انټرنټ څخه په داسې ډیزاین سره، په داسې اسانتیا سره دومره زیاتې روپۍ ما هیڅکله نه وې ګټلې. نو کله مې چې ویبسایټ زده کړه وکړه، ډېرې روپۍ مې پکې توان هم کړې، د دې وجې نه چې ما څه نه و زده. بیا هم ما په ویبسایټو باندې کار سټارټ کړو، خو ډېر توانونه هغه اخر دې ته ورسېدم پکې چې اوس الحمدلله زما ژوند چې کوم دی بهي زیات ورسره خوشحاله دی د ویبسایټ سره. نو تاسو هم کولی شئ چې په کور ناست انلاین له ویبسایټ څخه ښایسته روپۍ وګټئ. دوستانو، د ویډیو تر اخره وګورئ. په دې ویډیو کې به موږ تاسو د یو ډومین د ویبسایټ لپاره ګورئ. ډومین چې ته وایي لکه یو نام چې تاسو د ویبسایټ لپاره اخلئ، ډومین ګورئ نام دی. ډومین نام ته وایي تاسو به یو نام اخلئ، هغې لپاره به یو هوسټینګ اخلئ که چېرته تاسو غواړئ چې ورډپریس ویبسایټ جوړ کړئ. که تاسو غواړئ چې بلوګر ویبسایټ جوړ کړئ، د هغې لپاره صرف یو نام اخیستل ضرورت وي، د هوسټینګ ضرورت نه وي. خو زیات استعمال چې دی د ورډپریس دی. زما سیټونه هم چې څومره سیټونه دي، زه هم د ورډپریس استعمال کوم. نو تاسو ته هم د ورډپریس څخه د یو ویبسایټ جوړولو طریقه در زده کوم. دوستانو، که چېرته مو دا ویډیو خوښه شوه، د ویډیو به حتما له خپلو ملګرو سره شریکه کړئ. په دې اول کې یو څه نه څه خبرې کوم، هغې وروسته به تاسو ته په ډېرې اسانۍ سره داسې طریقه در زده کړم چې تاسو به کولی شئ په اسانۍ سره یو ویبسایټ په خپله ځان له جوړ کړئ او له هغې څخه روپۍ وګټئ. دلته کې ګورئ، دا د ایرسن ایډ دی، دا زما ویبسایټ دی، زما نام دی. دا تاسو ته به ښکاري، دا تاسو په ګوګل تاسو یې په خپله کتلی شئ. دوستانو، دا زما یوټیوب چینل دی ټیکنو پشتو، چې په دې کې به انشاءالله تاسو ته د ویبسایټ همدا د ویبسایټ مکمل کورس ویډیوانې اپلوډ کیږي. دلته کې تاسو کتلی شئ زما یو ویډیو مخکینی اپلوډ شوي. هغه څوک دا ویبسایټ څخه روپۍ ګټلی شي چې څوک د زړه نه کار وکړي. بیا به ستاسو یو کار ته هم ضرورت نه وي، ستاسو دا ویبسایټ به ستاسو هر ضرورت در پوره کولی شي انشاءالله، که چېرته تاسو زما دا کورس ویډیوانې په صحیح طریقې سره وګورئ. اول کې به زه تاسو نه دا غوښتنه وکړم چې مهرباني وکړئ زما ټوله ویډیوانې انلاین وګورئ، تر څو زما د یوټیوب واچ ټایم په راشي، مال هم یو څه نه څه فایده راکړي. نو دوستانو، ورځو اوسو د یو ویبسایټ لپاره ډومین اخلو. په نورو ویډیوانو کې به موږ تاسو د دې لپاره هوسټینګ، کم ترتیبونه، کم سیټینګ چې وي هغه ټوله به زده کوو. نو دا ویډیو تر اخره وګورئ. په دې ویډیو کې به اوس موږ تاسو د ویبسایټ لپاره یو نام اخلو. د نام اخیستلو لپاره دوستانو تاسو به ولیکئ په ګوګل کې ګوډډي ډومین. د دې لیکلو وروسته به دلته کې تاسو ته د ګوډډي زیات لینکونه روشي. ګورئ، دلته کې دا ویبسایټ دی. د دې ویبسایټ څخه به موږ ډومین اخلو، ځکه چې ګوډډي څخه بهي خلک چې کم دی زیات ډومین اخلي. د سیټینګ په دې کې د دې ډومین په دې ویبسایټ کې ډومین اخیستل ارزان هم ویلي. د نورو ویبسایټو
ویبسایټونو په نسبت نو دوستانو موږ تاسو به هم د ګوډډي څخه یو ډومین اخلو. ګورئ دوستانو دلته کې کله مو چې ګوډډي ته تاسو راغلی دلته کې به تاسو ته داسې اپشن درکړي یا بالکل ګوډډي ویبسایټ ته چې راشئ دلته کې به تاسو ته داسې اپشن درکړي. دلته کې ګورئ تاسو به یو ډومین خوښ کړئ کم ډومین خوښول چې غواړئ. زه ورته زه چې کم ډومین اخلم یا تاسو په کم نام اخلئ په دې طریقې سره بیا اخلئ تر ټولو اول زه هغه ډومین. ها محترمو دوستانو ګورئ دا زه یو ملګري ته مکمل ویبسایټ تیاروم نو دلته کې ګورئ تاسو به هم یو ډومین خوښ کړئ هغه که بیا تاسو ډاټ کام اخلئ که کم یو اخلئ خو د یو ډومین اخیستلو طریقه زه اوس تاسو ته په دې ویډیو کې در زده کوم. ګورئ کله چې تاسو ډومین ولیکلو که ډاټ کام اخلئ ډاټ کام ورسره ولیکئ که ډاټ ایکس وای زیډ ډاټ او آر جي همدارنګه ډېر زیات دی ډاټ انلاین ډېر زیات دی. کم یو چې تاسو اخلئ په آخر کې خپل نام ولیکئ هغې وروسته ډاټ کام یا ډاټ این یا ډاټ پی کې یا داسې نوره کم ډومین چې ستاسو خوښېږي هغه ولیکئ. هغې وروسته سرچ ډومین باندې کلیک وکړئ. په سرچ ډومین باندې کلیک کولو وروسته به تاسو ته یو څه نسل لوډینګ راشي. دلته کې به تاسو ته ووایي چې دا ډومین چې کم دی شته که چېرته نه وي نو تاسو ته به داسې اپشن درکړي. زه اوس تاسو ته دلته درښیم تر څو تاسو ته مکمله طریقه در زده شي تاسو په صحیح طریقې سره زه پوهوم ویډیو که غټه هم شي. ګورئ اوس داسې ټیک ډاټ کام که چېرته داسې اپشن تاسو ته درکړي نو تاسو پوهه شئ چې زموږ دغه ډومین نشته. هغه بل چا مخکې نه اخیستی وي نو بیا تاسو نشئ کولی چې هغه ډومین تاسو هم واخلئ هغه نام تاسو بیا هم واخلئ هغه نشئ اخیستی. ګورئ ډومین اویلیبل چې تاسو ته ولیکي نو تاسو پوهه شئ چې بالکل دا ډومین شته. کله مو چې دا ډومین ګورئ سرچ کړو په ګوډډي ویبسایټ کې تاسو ته داسې طریقې سره راشي قیمت یې درته راځي. هغې وروسته به دوستانو دلته کې تاسو په دې اپشن باندې کلیک وکړئ اید ټو کارټ. د دې لپاره باید تاسو د بینک اکاونټ ولرئ. د بینک اکاونټ څخه بیا اخلئ. ګورئ دلته کې تاسو ته وایي چې د 2 کالو لپاره یې اخلئ که د 3 کالو لپاره 5 کالو 10 کالو لپاره هم اخیستل شئ. زه غواړم 1 کال لپاره یې واخلم. دلته کې 1 یار باندې کلیک کوم. په دې باندې کلیک کولو سره دلته کې موږ ته راغلی 1599 روپۍ چې د 1 کال لپاره دا ډومین موږ ته راغلو دوستانو. نو وبخئ دلته کې به کنټینیو ټو کارټ اپشن باندې کلیک وکړئ. په دې باندې کلیک کولو سره که چېرته تاسو د 2 کالو لپاره اخلئ نو 2 کاله انتخاب پکې کړای شئ. ګورئ دلته کې تاسو ته داسې اپشن راځي تاسو د ډومین پریویسي پروټیکشن چې کوم دی هغه غواړئ. زه نه غواړم نو تینکس باندې کلیک کړم. سټارټ یور ویبسایټ فور فري دا هم زه په دې طریقې سره ختموم. دلته کې ګورئ دا پرسنل ایمیل چې کوم دی دا هم نو تینکس کوم. په دې طریقې سره ځکه چې دې ته موږ څه ضرورت نه لرو. په دې باندې د کلیک کېدو وروسته په کنټینیو ټو کارټ اپشن باندې کلیک کوو. په دې باندې کلیک کولو سره ګورئ دوستانو موږ ته داسې اپشن راغلو. دلته کې تاسو که چېرته یو پرومو کوډ در سره وي تاسو هغه کوډ رااخیستی شئ ورکولی شئ. نو تاسو ته به ښکاري که چېرته تاسو سره پرومو کوډ وي د دې نو هغې کوډ سره بیا ستاسو ډسکاونټ یعنې څه نه څه روپۍ تاسو ته مف کېږي. خو ما سره خاص داسې کوډ نشته چې په هغه باندې زه د دې قیمت کم نو په چیک آوټ اپشن باندې کلیک کوو. چیک آوټ اپشن باندې کلیک کولو وروسته باید تاسو یو جیمیل آی ډي ولرئ. له هغې په ترو به تاسو کولی شئ چې خپل اکاونټ جوړ کړئ. نو زه به دلته کې جیمیل یوزر نیم پاسورډ ورکړم. ګورئ تاسو که چېرته په همدې بروزر کې ستاسو جیمیل لوګین وي په هغې جیمیل انتخاب هم کولی شئ. فیسبوک آی ډي په ترو هم د دې ګوډډي اکاونټ جوړولی شئ. که چېرته تاسو ایمیل یوزر نیم پاسورډ ورکړئ کریټ اکاونټ باندې کلیک وکړئ هم کولی شئ. نو زه همدا اوس ورته ایمیل یوزر نیم پاسورډ ورکوم.
نو دوستانو دلته کې به تاسو ته ښکاري چې ایمیل به ورکړئ، یوزر نیم به ورکړئ، خپل خوښې یو پاسورډ به ورکړئ. هغې وروسته به په کریټ اکاونټ باندې کلیک وکړئ. په کریټ اکاونټ باندې کلیک کولو وروسته به یو څه نه څه لوډینګ کړي. هغې وروسته به دلته کې تاسو اکاونټ چې کوم دی هغه جوړ شي. اوس دلته کې موږ ستاسو دوه اپشنې ختم شوې. دلته کې موږ نه غواړي د ډومین چې کوم موږ اخلو د دې روپۍ موږ نه غواړي. ګورئ دلته کې به تاسو ته ښکاري تاسو نه به ستاسو د کوم ملک یې هغه به انتخاب وکړئ. اول نام، اخرنی نام انتخاب وکړئ. دلته کې خپل د موبایل نمبر به ورکړئ، اډرس به ورکړئ. ستاسو کومه پته وي هغه پته به په دې خانه کې ورکړئ. ګورئ دوستانو پوسټل کوډ به ورکړئ، سټیټ به ورکړئ، سیټي به ورکړئ. همدارنګه ارګنایزیشن ټیکسټ آی ډي دې دواړو ته ضرورت نشته، خو دلته کې چې د کوم هغه سره د سور رنګ کې د ستوري نشان وي په هغه خانه کې به حتما مثلا سیټي، پوسټل کوډو، همدارنګه سټیټ ورته وایي زما په خیال دا اډرس شو، د موبایل نمبر شو، فرست لاست نام شو، دا ورکول ضروری دي. نو دا معلومات زه ورکوم تر څو ویډیو غټه نشي. دوستانو دلته کې به تاسو ته ښکاري د دې معلومات ورکولو وروسته به په سیو باندې کلیک وکړئ. بیا به دلته کې یو څه نه څه لوډینګ وکړي. تاسو ته به راشي دلته کې پیمنټ اپشن. دلته کې به دوستانو تاسو ورته خپل بینک کارډ، زه اوس تاسو درښایم چې تاسو د چی په ترو له ګوډ آیډي څخه ډومین اخیسته شئ. دلته کې که موږ تاسو لاندې راشو ویزا کارډ لګي دوستانو. په کارډ کې ویزا کارډ ستاسو د بینک کارډ چې کوم وي هغه ویزا کارډ وي، پاک نه دوستانو. ویزا کارډ چې وي بیا تاسو کولی شئ چې د دې ځای څخه تاسو د دې ویبسایټ څخه اکاونټ واخلئ. تاسو ته به زما د رابطې هغه چې کوم د جیمیلو زما په اباوټس کې همدغه شان انشاءالله په ډسکریپشن کې به هم تاسو ته زما جیمیل میلاو شي. ما سره په جیمیل باندې رابطه کولی شئ. که چېرته تاسو داسې یو ډومین یا د ویبسایټ مکمل جوړول غواړئ ما سره تاسو رابطه کولی شئ په هغه جیمیل باندې. دلته کې د پیمنټ کې د کارډو د ویزا کارډ د کارډ نمبر به ورکړئ. د کارډ نمبر ورکولو سره دلته کې به تاسو ورته دوستانو میاشت انتخاب وکړئ. ستاسو کارډ چې په کوم میاشت ایکسپایر کیږي هغه میاشت به دلته کې ولیکئ. دلته کې به تاسو کال ولیکئ، په کوم کال کې چې ستاسو د بینک کارډ ایکسپایر کیږي. دلته کې به تاسو ته په کارډ کې په کوم طرف چې تاسو وګورئ 3 انسي کوډ وي، هغه 3 انسي کوډ به دلته کې ورکړئ. په سیو باندې کلیک وکړئ. زه اوس همدا معلومات ورکوم. د ویډیو تاسو تر اخره ګورئ. ګورئ دوستانو تاسو ته مې چې کوم طریقه در وښودله هغې ورکولو وروسته په سیو باندې کلیک وکړئ. په سیو باندې کلیک کولو سره دلته کې تاسو ته داسې اپشن درکوي که چېرته سیو کول غواړئ سیو باندې کلیک وکړئ په دې بروزر کې، کنې په نو تینکس اپشن باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې ګورئ کمپلیټ اپشن کې یو څه نه څه لوډینګ کې لوډینګ وروسته به دلته کې موږ تاسو ته اوس زموږ ډومین چې ده هغه دلته کې تاسو ته ښکاري چې کوم دی په 1599 مثلا 10 روپۍ ټیکس پې راځي. نو ټوټل په 1410 روپۍ زموږ دا ډومین چې کوم دی ټوټل دلته کې تاسو ته ښکاري. ټوټل پکې پاکستانی کلدارې چې کومې دي د دې په 1429 روپۍ موږ دا یو ډومین چې کوم دی اخیستی شو. دلته کې کمپلیټ پرچیز اپشن درکوي، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا مو د یو کال لپاره وخوستو. یو کال لپاره به زموږ دا ډومین چې کوم دی کار کوي. یو کال پس بیا موږ ته یو اپشن راکوي، هغې وروسته به موږ تاسو بیا د یو کال لپاره روپۍ ورکوو. نو دلته کې تاسو ته مکمل ایمیل وشي، ستاسو بینک کې چې کوم نمبر وي هغې ته میسیج درته راشي، لکه چې اوس ما ته رالل چې ستاسو دا ډومین چې کوم دی بلکل په صحیح طریقې سره تاسو ډومین چې کوم دی واخیستو. دلته کې ګورئ زموږ آرډر چې کوم دی هغه په صحیح طریقې سره وشو. نو دوستانو یو څه نه څه لوډینګ کړئ. هغې وروسته دلته کې ویو
چې کوم دی ریسپیکټ اپشن چې کوم دی په دې باندې تاسو کلیک کړای شئ دا معلومات کتلی شئ نو دلته کې یو څه نڅه لوډینګ کې زه په دې اپشن باندې کلیک کوم دلته کې یو څه نڅه انتظار ورته کړو دوستانو زمونږ ډومین چې دی بالکل په همدې طریقې سره واخیستل شو اوس یو څه نڅه د لوډینګ ته انتظار کو ها دوستانو ګورئ تاسو ته به د لوډینګ وروسته داسې اپشن راوړي دلته کې مای پروډکټ اپشن باندې په همدې اکاونټ کې کلیک وکړئ تاسو ته به ښکاري ګو ډي اپشن باندې کلیک کړو که چېرته تاسو کوم جیمیل سمه چې دا ګو ډي اکاونټ جوړ کړو هلته کې به هم تاسو ته مکمل داسې جیمیل راغلی وي تاسو ته به ښکاري یو ډومین د یو کال لپاره په 2 روپۍ مکمل تفصیل سره تاسو ته درښیي چې دا تاسو چې کوم دی واخیستو اوس په همدې اکاونټ کې ګورئ دا ستاسو اکاونټ دی لوګین دی دلته کې ګورئ که زه په دې باندې کلیک وکړم مای پروډکټ اپشن ته لاړ شم ګوره مای پروډکټ اپشن ته که زه لاړ شم اوس به ما ته همدا ډومین راشي ګورئ یو څه نه څه انتظار ورته کو nahid.com په روانه ویډیو کې به موږ تاسو یو دوستانو خوسټینګ اخلو د خوسټینګ اخیستو سره به موږ تاسو د ویبسایټ ټچ کوو یعنی بالکل کنیکټ کوو به لکه څنګه چې تاسو په ګوګل کې ولیکئ ګورئ ورسالدین.com چې ولیکئ ګورئ دا نام دی موږ تاسو هم یو داسې نام واخیستو بیا کله چې تاسو په دې کې پوسټونه کړئ یا ویډیوانې اچوئ چې څه پکې اچوئ نو دا ستاسو ویبسایټ شو په دې کې کولی شئ د ایرسن اپروو کول دا ټوله طریقې به موږ تاسو زده کوو نو یو څه نه څه لوډینګ کې دوستانو زه اوس تاسو ته درښیم چې ستاسو په اکاونټ کې ستاسو ډومین څنګه ښکاري ښه ګورو د ویډیو بس کولو روانه ویډیو به انشاءالله حتما درته جوړوم همدارنګه خوندور معلومات به در کوم دوستانو څه مې چې زده وي هغه به تاسو له در زده کوم تاسو بالکل کولی شئ چې له ویبسایټ څخه ښایسته روپۍ وګټئ نو هیله در څخه کېږي همدارنګه ښایسته معلوماتو لپاره دوستانو زما چینل سره حتما اوسئ زما چینل مو که چېرته نه وي سبسکريب کړی زما چینل سبسکريب کړئ تاسو ګورئ ټیکنو پشتو یوټیوب چینل نو خوندور معلومات به انشاءالله تاسو ته په دې چینل کې اپلوډ کیږي دلته کې یو څه نه څه لوډینګ کې دا دوستانو د لوډینګ وروسته خو ستاسو ډومین چې کوم دی یو څه نه څه ټایم وروسته به ستاسو ډومین اکټیو شي دوستانو نو دوستانو په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو د ډومین اخیستلو طریقه زده کړه په روانه ویډیو کې به موږ تاسو د هوسټینګ اخیستلو هغه وروسته د ورډپریس انسټال کولو همدارنګه په ویبپریس کې ښایسته ډیزاین د یو ارټیکل لیکل لکه څنګه چې دلته کې تاسو ته ښکاري که موږ تاسو یو ارټیکل آن کو مثلا دا یو ارټیکل دی یو پوسټ دی ګورئ دا پوسټ کې تاسو څنګه داسې پوسټ لیکلی شئ مثلا داسې تصویر څنګه پکې ورکولی شئ دوستانو داسې د ډاونلوډ بټن څنګه پکې لګولی شئ اوس دا خو ما یو ساده ډیزاین کړی دی په دې ویبسایټ کې تاسو کولی شئ چې یو پوره غټ ډیزاین په خپل ویبسایټ کې وکړئ چې ډېر زیات ښایسته ښکاري تاسو ته به زه هر رنګ یو داسې مثلا چې په هغه کې کم رنګ طریقه وي په ورډپریس ویبسایټ کې هغه ټوله ویډیوانې به زما په همدې چینل کې درته اپلوډ کیږي دلته کې تاسو ته د ایرسن اډ ښکاري ګوګل اډو نو د ګوګل اډ په ایرسن ګوګل څخه تاسو د ویبسایټ په ترو ښایسته روپۍ ګټلی شئ د ویډیو تر اخره در سره ګورئ دوستانو انشاءالله زما چینل سره چې اوسئ تاسو ته به ډېر څه له همدې چینل څخه در زده کول کیږي نو خدای دې وکړي چې دا ویډیو مو تر اخره للی وي دا ویډیو بیخي غټه شوه غوښتل مې چې دې ویډیو کې زه تاسو ته مکمل هر څه ووایم روانه ویډیو کې به موږ تاسو صرف د طریقو زده کړو کم کارونه چې په ویبسایټ کې کیږي صرف به هغه زده کوو زیاته خبرې به انشاءالله نه وي پکې کې نو ویډیو حتما لایک کړئ له خپلو دوستانو سره شریکه کړئ همدارنګه خوندور معلوماتو لپاره زموږ چینل سره اوسئ تر بلې ویډیو د لوی الله په امان